جہاں تو سرم ہوتے بھی موجود ہے جندری کلش ہے چھ حمید رحمان دے بچے وہ لو دس طرح سے خبر کئی دیکھو گرم حوالے سر السلام علیکم وعلیکم السلام دای خوشی اور میر بندے خدای رو اسی دو ودا کلی ول میں جے گنا میں دی دغه میں خدمات کو دغه ز ډیر شکر گزار یم او ټوله تمه سلام دا انشاءاللہ چې سکه دا ویډیو ګوري او چې د سکه ول مونر تر غلی دغه ډیر شکر گزار یم عزیزونو دا د جندری کلش ہے حمید رحمان بچای در رحمت الله نوم دا دغه شدی پروگرام دا او انشاءاللہ د مشکلی د میر دے علاقې د میر دے صحافت و تاسو ته خپل په دا ویډیو شه پتا و لګی چې میر ډیر مهمان نزيد دغه حال کې وکړل او کای ویا میر چې د کیمول مونر غلی دی د دغه می شکر گزاری او خاص کر زدی ته مبارکیا ور کوم او د میډیا ډیر شکر گزاری یم سور بھائی دا مکہ دیڑا میر ڈیر ورو وش اولی دا استعمال ہے دغه څه خصوصیت دا دا سے دیڑا دوکنا چھ ایک نمبر دیڑا دوکنا او میش چھ خال کے تو یی چھ مکہ دیڑا رو رہا ایک نمبر پیسلا باد والا بے دی مکہ دیڑا رو ری خو پاس پینے گونی ہے چھ رو ری کنا دا گا دیڑا دا سے چھ ٹولا تکے جی وے کے جی سارا دا دو نمبر نورنگ ملول دو کدا غشه دو نمبر وتلی اے داشه دو نمبر دیڑ وتلی دو سپینه گونی شه دو بے خال کروری کنا باز بے مشتا وی چ خطو سر تلی کلیو بے مشو تای چ خطا زیڑے گونی اول رورا بے چ خروپای بے غیار شی مش دی مواری وت سپینه گونی اول در اوڑی دو لچرے ملا ور زیڑے گونی اول دا غا پکوٹ روڈ شه اقبال نا میجی کمپلیکس تا محمد دی کونی دا کنا اقبال ایک سنگا ملا وی جی او چرے خطونو شی پس سپینه گونی بندے زیڑے گونی اول روری ہے قدر بنے تو خبر تو سور ود لے دیے دغا کاروبار دا دیے شب پہ رہی جی وچ مشتے چاتا ہوئی جے مکہ دیرا روڑا روڑی ہوس پینے گونی ولا مطلب دا چیز جیڑے گونی ول دا کمپلیکس سنگے دی کوندا تو سے پچار وی کھیر دے پورا لے دے اڑوے دے پورا بے مکہ کی مچ جیڑا گونی دا داوا استعمال ائی او دار ہو گئی جی دا مکہ دیڑا ایک نمبر دا دو پیسہ بعد مل لگنا ایسی میں چاہتا مکہ دیڑا اولی کی بیا روڑی مکہ او آغا سپینے تیرے والد دوام نمبر دو ڈی خان مل دنا اورنگ سرا وہ ایک نمبر دل دا ملا ویڈی دے اقبال سرا واٹر روڈ سے کمپلیکس ہے محمد دی کون دا دا اوریجنل پریٹ سے منسلا گزر آئی وہ پوسٹ دا سا مڑی تو کرا سمر خلی مڑی ہے پخیری